Bismillahirrahmanirrahim. Microsoft Excel پاغي کې زموږ سره نن لیکچر 18 دی او نن زموږ سره چې کوم دی ټاپک already go to special غوښتل چې سبا به ډیسکس کوو نو د دې په تر باندې مختلف کمانډز دي چې هغه موږ دلته کرنټلی شیټ باندې اپلای کولی شو لیټس سپوز د هغې لپاره داسې نیم شو بیا هغې کې چې کوم دی لیټس سپوز سیلري شوله دا موږ مینشن کړو او هغې کې ډفرنټ نیمز چې کوم دی ورکړو داسې دې فارم سره او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دلته ورته سیلري چې کوم دی هم موږ څه کړو انټري کړو دې فارم سره کلیر شو داسې دې فارم سره موږ سیلري انټري کړو بیا هغې نه بعد دا لږ بولډ کوي کنټرول بی سره او دغه رنګې میکزیمایز یې کوي یا زومینګ یې کوي د دې په ترو باندې کلیر شو او د هغې نه بعد بیا راشه دلته دې ته کمنټس ورکړه چې اسد کلیک کوو بیا دلته ریویو کې چې کوم دی کمنټس کلیر شو نو اسد is a good boy let's suppose دا زموږ سره یو کمنټس دې ته موږ ورکړو کلیر شو او بیا د هغې نه بعد جان ته موږ یو کمنټس ورکړو دا سلیکټ کوو ګډ لیټس سپوز داسې کمنټس ورکولی شو دغه رنګې مختلفو کسانو ته تاسو کمنټس ورکولی شئ نو اوس دیس کې کرنټلی ته داسې کول غواړې چې زه کمنټس ته لاړ شم کوم ځای کې کمنټس اپلای شوی زه هغې ته لاړ شم د ګو په ترو باندې ګو ټو سپیشل په ترو باندې نو بیا ګو ټو سپیشل او فرسټ اف آل زموږ سره سره کمنټ نو بیا به کمنټس already موږ ډسکس کړی چې یو ډسکرپشن کول دي د یو ورډس انټرپریټیشن کول دي کلیر شو چاته څه لیکي د یو ورډس ایکسپلینیشن کې د دې په ترو باندې بیا هغه منشن کولی شي نو دلته بیا کلیک کړو نو اتوماتیکلی اسد او جان ته کمنټس اپلای شوي دي نو هغې ته زموږ سره څه شو هغې ته اکسس شو هغې ته ګو شو بیا هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره ګو ټو سپیشل او سپیشل کې بیا کانسنټس نو فرسٹ اف آل کنسنینٹ کی نمبر کلیر شو ټیکسټ نم چیک لري کا لاجیکل نیم لري کا ایررز نیم لري کا نو سلوم به چې کوم دی نمبرز په شیټ کې نمبرز ستل غواړي کلیر شو کنسنینٹ سلیکټ کو فرسٹ اف آل نمبرز نو ګور به دي کې اوکې یا دلته سیمپل کلیک ولګو او بیا لاړ شه څه شي ته ګو ټو سپیشل او سپیشل کې بیا زموږ سره کنسنینٹ او په کنسټنټ کې چې کوم دی زموږ سره نمبر کلیر شي نو څه ګوره چې چېرته نمبرز دی اتوماتیکلی هغه نمبر چې کوم دی تاسو ته به هغه څه کړي هغه به سلیکټ کړي هغې ته به چې کوم دی د دې کمانډس په ترو باندې هغه ګو شي نیکسټ نمبر چې کوم دی په دې کې زموږ سره فایند ګو ټو سپیشل او سپیشل کې چې کوم دی زموږ سره کنسټنټ بیا ټیکسټ لیټس سپوز الفابیټک لیکل چې کوم دی هغې ته تلل غواړي کلیر شو لاجیک نم لري کو کلیر شو ایررز هم لري کو نو زموږ سره څه شی دی ټیکسټ صحیح شوه نو ټیکسټ ته به د دې په ترو کرنټلی موږ څه شو موو کیدلی شو ټیکسټ ته به ځو نو ګو ټو سپیشل او سپیشل کې بیا کنسټنټ او نمبرز الریډي وشو ټیکسټ باندې چیک چې کوم دی تاسو پرېږدوئ کمبو باکس کې چې کوم چیکس لګي او بیا د هغې نه بعد اوکې نو اوس نیمز او سیلري ټوټلی دا ټیکس چې کوم دی زموږ سره څه شو دې په ترو باندې سلیکټ شو نو دې ته موږ تللی شو لکه زموږ سره شیټ کې څونه یعنې بیا ټیکس لیکلی شوی نو هغې ته به تاسو کې دا اکسس کوي دا ته به سلیکشن کوي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره کنسټنټ او بیا لاجیکل نو لاجیکل اصل کې موږ ټرو فالس ته ویلی شو کلیر شو زموږ سره ټرو صحیح شوه یا دلته هم ولیکي ګوره زموږ سره equal to 2 greater than 1 clear شو نو true بیا هغې نه بعد چې کوم دی دلته ولیکي چې equal to بیا 1 is greater than 2 clear شو نو false به راکړي نو دا زموږ سره لاجکس دی ګوره دلته false clear شو false او بیا against چې کوم دی دلته موږ څه لیکو true صحیح شوه
نو لیست کې بیا لیکي چې ټي آر یو ای ټرو شو او بیا اگین دغې نه بعد دلته رالو او دلته څه ولیکو فالس او دلته چې کوم دی فارمولې والا ټرو فالس زمونږ ولیکو نو دې ته لاجیک ویلی شي نو د هغې دپاره لومبې زمونږ سره go to special او go to special نه بعد چې کوم دی زمونږ سره بیا فارمولا کلیر شو نو کانسټنټس او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی لاجیک نو لاجیک کې به چې کوم دی دا ټیک مارک چې کوم دی چیک باکس دا به آن پرېږدي نور نه به څه کې لري کې نو ګوره اوس دلته اتوماتیکلی ټرو فالس دیټس کالډ لاجیک کلیر شو دا زموږ سره چې کوم دی فارمولا لاجیکس دی او دا داسې چې هسې سمپل ولیکي ټرو فالس نو د دې په ترو باندې د لاجیک ټرو فالس چې کوم دی دا اکسس کولی شي دا دې ته تللی شي نو هغې نه بعد بیا بل چې کوم دی زموږ سره go to special او بیا کانسټنټ او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره ایرر نو ایرر چې کوم دی بنیادي طور پر موږ ولیکو چې لیټس سپوز هیش نیم لیکو اکثر داسې ولیکو څه شو چې زموږ سره هیش او بیا نیم او بیا شفټ 1 اخره کې داسې ایررز نشان چې کوم دی داسې یا موږ داسې ولیکو چې ایکول ټو بیا زموږ سره لیټس سپوز دا او بیا ډیوایډډ بای دا کلیر شو بیا پریس انټر هیش ویلیو کلیر شو نو دا هم زموږ سره یو ایررز شو کوي نو دیس کې موږ ولیکو چې هیش ویلیو لیټس سپوز وی ای ال یو ای ویلیو او بیا شفټ 1 سره دا دغه راځي سمبل چې کوم دی فیکټوریل غوندې بیا هغې نه بعد زه دلته هم لیکم داسې چې زموږ سره شفټ هیش ویلیو کلیر شو او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی بیا دلته شفټ 1 داسې لیکو نو اوس ایررز اکسس کولی شي د دې په ترو باندې چې go to special او special کې چې کوم دی زموږ سره کانسټنټس او بیا هغې کې چې کوم دی ایررز نو اوس ورته وایي چې ما ایررز ته پوش کا ما ایررز ته گو کا نو بیا ایررز automatically value hash چې کوم دی دا یې موږ ته څه کړو سلیکټ نو دا ایررز به هم ته څه شي کولی سلیکټ کولی شي هغې نه بعد بیا موږ سره دی go to special او special کې چې کوم دی بیا فارمولا نو فارمولا کې اوس په نمبر تا ته نمبر والا ډیجټس به تا ته سلیکټ کړي چې په کوم فارمولا اپلای شوي بس ایکول ټو بیا 2 کلیر شو یا دا اتوماتیکلی د دې نه څخه سلیکټ کړه کنټرول سی او بیا شیټ 2 ته راشه دلته کنټرول وی کلیر شو او بیا یې د دې نه زوم کلک دې فارم سره بیا د هغې نه بعد دلته فارمولا اوس اپلای کوم څه شو چې ایکول ټو 3 پلس 3 is equal to 6 کلیر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی ایکول ټو بیا 3 پلس 3 is equal to 6 صحیح شو دغرنګې بیا ولیکه چې ایکول ټو بیا 4 پلس 4 is equal to 8 صحیح شو هغې نه بعد د هسې نمبرز هم دي فارمولا والا نمبرز هم زموږ سره څه دي اویلیبلز دي په کرنټ شیټ کې نو هغې لپاره go to special او special کې چې کوم دی زموږ سره فارمولا کلیر شو نو فرسټ اف آل فارمولا نمبرز نو دلته به دې نمبر باندې چیک آن وساتئ کلیر شو نو اوس ګوره فارمولا نمبرز نو د هغې نه بعد ګورئ اوکې نو کوم باندې چې فارمولا اپلای شوې ده هغه ایریا ته به چې کوم دی راسي شي اکسس شي بیا هغې نه بعد چې کوم دی موږ سره go to special او special کې چې کوم دی بیا فارمولا ټیکسټ نو اوس ټیکسټ والا فارمولا فار ایگزامپل دلته ولیکئ چې equal to shift double quotes اصل کلیر شو shift double quotes press enter څه شو دا یو فارمولا ټیکسټ شو بیا دلته لیکلو چې equal to بیا shift double quotes الف کلیر شو بیا shift double quotes press enter اوس اگین دلته زموږ سره نیم دی او دلته چې کوم دی زموږ سره علي دی کلیر شو نو اوس په پوره فارمولا والا ټیکسټ به تاته څه کوي سلیکټ کوي هغې لپاره بیا لاړ شه go to special او سپیشل کې چې کوم دی زموږ سره فارمولا کې بیا زموږ سره ټیکسټ نو اوس وګوره دلته به ټیکسټ تاته څه کړي سلیکټ کړي اټومیټیکلی فارمولا والا ټیکسټ چې کوم دی تاته څه کو سلیکټ کو نیمز شو اسد علي کلیر شو نمبرز والا هم درته څه کو سلیکشن واخیسته چې په کوم باندې فارمولا اپلای شوي نو هغې تاته څه کو سلیکټ کو
نو د هغې دپاره چې کوم دی مونږه فارموله چې کوم دی څه کوو یوز کولی شو کلیر شو نو اوس دلته ټیکسټ والا په اپلای کې کلیر شو نو سمپل ټیکسټ چې کوم دی دا به تاته څه شي سلیکټ کړي کو نمبر دی اوس اپلای کو نمبرز به هم درڅه اټومیټیکلی څه کوي هغه هم فایند آوټ کوي بیا ګو ټو سپیشل او بیا فارموله کې لاجیک او بل چې کوم دی ایررز دی نو لاجیکل دپاره هغه فارموله موږ څه کړو دلته ولیکو چې ایکول ټو بیا 3 is greater than 2 یا less than 2 false شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته ولیکو چې equal to 8 is greater than sorry زموږ سره بیا against لاړ شو مایکروسافټ ایکسل ته بیا دلته ولیکو چې زموږ سره 9 او بیا greater than زموږ سره 1 plus enter نو true او دغه شانتي errors هم وکړو چې equal to بیا دا divided by let's suppose دا false press enter نو hash بیا دلته بل errors وکړو clear شو چې equal to بیا دا divided by let's suppose د text باندې let's suppose دا text شو نو hash value دا errors شو نو اوس د هغې نه بعد چې کوم دی فایند او فایند کې بیا ګو ټو سپیشل او سپیشل کې فارموله نو اوس لاجیک فرسٹ اف آل لاجیکل ټرو فالس به تا ته څه کړي سلیکټ کړي او ایررز سره به ایرر سلیکټ کړي نو فالس ټرو کلیر شو دا یې ته څه سلیکټ کړو هغې نه بعد بیا زموږ سره ګو ټو سپیشل او سپیشل نه بعد چې کوم دی بیا فارموله او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره ایررز چې ایررز یې موږ ته څه کړو د دې نه سلیکټ کړو نو اتوماتیکلی ایررز چې کوم دی زموږ سره اوس دلته کلیک ولګوه بیا راشه go to special او special کې چې کوم دی زموږ سره error فارموله او فارموله کې چې کوم دی بیا څه شی دی errors او بیا اوکې اتوماتیکلی کوم ځای کې تا errors کړی نو هغه errors به تا د څه کې select کړي आज के लिए इतना काफ़ी है